بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه جوائننګ سٹارټ کړی او په تیر کلاس کې مونږه انر جوائن کتلی او یا سمپلیفای مونږ جوائن په نیم دا کمانډ ایگزیکیوټ کولی شو. څه جنرل سینټیکس او بیا مغه نه بعد په کویریز باندې وکړو، په وین ډایګرام باندې وکړو. اوس ګورو مونږه لیفت جوائن. اولنۍ خبره دا چې په لیفت او پر هغه کې په انر جوائن کې ډیفرنٹ دا دی چې په انر جوائن کې مونږ سره انټرسیکشن په میتھمیټکس کې چې کومه پراپرټي دا هغه پراپرټي دلته اپلای کیږي. څه مطلب دا چې په ملټیپل ټیبل کې چې کومې مونږ سره میچ ډیټا وي په کویری باندې مونږ سره میچ ډیټا راسي، اکه په لیفت سایډ دی او اکه په رائټ سایډ باندې دی. مطلب د ملټیپل نورمالي مونږ سره چې کله مونږ جوائننګ اپلای کوو اولنۍ چې کوم ټیبل مونږ لیکو په کویریز کې، اوس په تاسو ته وخم هغه همیشه پر مونږ کنسیډر کوو چې دا لیفت ټیبل دی، او چې کوم بیا ان مختلف قسم ټیبل یو سنگل ټیبل هم مونږ سره کنیکټ کولای شو په جوائن باندې، او ملټیپل ټیبل هم کنیکټ کولای شو. دا چې پسې چې کوم ټیبلز راځي که سنگل وي او که ملټیپل وي نو آی مونږ سره نورمالي کنسیډر کیږي رائټ ټیبلز. مطلب دا چې که ډایګرامیټیکلی مونږ وکړو فی الحال په دوه اگزامپل باندې، نو دا دوه ټیبل دي، د دغو دواړو جوائننګ شوی دی ځکه چې دا سره انټرسیکشن شوی دی، اټ مین چې دا سره کنیکټیویټي شته دی. اوس په کنیکټیویټي کې چې کله زه دا کویری استعمال کم نو په دغه کویری کې چې په لیفت سایډ باندې کوم ټیبل دی، نورمالي لیفت سایډ ټیبل مونږ ورته ډیپینډنټ ټیبل هم یو مونږ په کیس کې چې کوم د سټوډنټ ټیبل دی لیفت سایډ ټیبل دی، د هغه چې څومره ریکارډز دي دا به ټول رادرومي. په رائټ سایډ باندې مونږ سره مونږ په کیس کې درې ټیبل مونږ لیکلي، سی ټي ول هم لیکلی، کورس هم لیکلی او سمیسټر هم لیکلی. په هغو کې که هر څومره ډیټا وي صرف او صرف مونږ سره چې کومه میچ ډیټا وي هغو ټیبلونه به میچ ډیټا رادرومي. فار ایگزامپل مونږ سره په سمیسټر ټیبل کې څومره ریکارډز دي یا روز دي 8 سمیسټر دي. اوس تاسو سره دا سټوډنټ د څومره سمیسټر او ډیټا کې مطلب دا انرول دي، یو سمیسټر کې، دوو کې، دریو کې، که په ټولو کې وي نو اته واړه سمیسټر یې به د سمیسټر ټیبل نه راشي. او که مثال په تور باندې مونږ سره دا څه شی وي د یو ټیبل یو ریکارډ سره یا د دوو سره لینک وي نو صرف هماغه چې کوم میچ دي په سمیسټر کې هما به رادرومي. میچنګ یې په څه شي باندې کیږي، د کوم چې کومې مونږ سره ډیپینډنټ ټیبل دي په ډیپینډنټ ټیبل کې فورن کی چې کوم اټریبیوټ دي دا به په انډیپینډنټ ټیبل کې میچ کی یا کمپیر کی د پرایمري کی سره چې په کوم ځای کې دا سیمیلر وو هغه ډیټا به راواخلي او تاسو سره به په کویری باندې راشي. دلته مونږه تعریف هم لیکلی چې لیفت جوائن ریټرن کوي ټول ریکارډ د لیفت ټیبل والا، او مونږ سره چې کوم میچ ریکارډ دی رائټ ټیبل والا دی مونږ سره رادرومي. ډایګرامیټیکلی دلته که تاسو خیال وکړو دا مونږ ټول کلرایز کړی دی، د دغه ټیبل ټوله ډیټا راولي، او دغه ټیبل چې کومه په دغه ځای کې دا میچ شوې ده مطلب دا چې انټرسیکشن پوینټ چې کوم دی صرف دغه ته راسي، دا بقایا دا ډیټا یې مونږ سره اوس که وکړو دا مونږ که خیال وکړو ډیره ایریا همداسې ان میچ پرېښې. دا په واجه د دغه باندې چې فار ایگزامپل په سی ټي ټیبل کې ما سره 1500 سی ټي دي او ما سره ټوله ډیټا د سټوډنټ والا لاس ریکارډ دي، نو په کار نه چې ما سره 1500 سی ټي په دغه کویری باندې راشي، بلکې صرف هغه سی ټي راشي چې کوم سره د سټوډنټ لینک وي، هر سی ټي سره مونږ تعلق نه وي یا مونږ نه یو پکې انټرسټډ. نو دا لپاره مونږ چې استعمالوو لیفت جوائن استعمالوو. که دا وین ډایګرام دی، وین ډایګرام نه بعد که دلته په ټیبل فارم کې زه تاسو ته شو کوم نورمالي مونږ سره یو سټوډنټ دا مونږ سره یو ټیبل دی، دا کوم یو ټیبل دی ډیپینډنټ ټیبل دی. سله ورته ډیپینډنټ یی ځکه چې دلته مونږ دغه دریو ټیبلو کې یو ټیبل راوستو سی ټي دغه سره دا کمپیر کوو، او دلته داسې سټوډنټ شته چې هغو دپاره دا بلینک دي، دا بلینک ته مونږ په د خپله ژبه کې په خپله ټرمینالوجي کې نه لیایو. مطلب دا چې دلته ریکارډ نشته. څه مطلب شولو دلته چې د کوم سټوډنټ لیست دی مونږ سره د سی ټي والا دا داسې سی ټي سره تعلق دی چې دلته په سی ټي ټیبل کې هغه سی ټي شته نه، چې نشته نو ځان نه داسې ویلیو پکې نشي اچولی. ګوره مونږ ویلي وو چې په فورن کی کې یو پراپرټي اپلای شوله چې کوم ته مونږ میوچول ایکسکلوژن یایو یا انکلوژن یایو، په دغه باندې څه وي ګوره هغه ویلیو چې په دغه ځای کې راسي دا به مست تاسو سره په دغه ټیبل کې وي، ورنه داسې ویلیو به نه راسي. ګوره که مثال سوچو کې لیټ چې دی دا کومه فیمیل سټوډنټ ته دا جلابات ته جلابات خو هم یو سی ټي ده، خو دلته چې کوم مونږ سره سی ټي لیست دی په سی ټي لیست کې مونږ سره صرف د پاکستان والا سی ټي دي، نو دلته ته داسې کوډ نشي اچولی چې ته وایې چې دا به جلابات ته زه دا کوډ اساین کړم. څله ځکه چې دا کوډ یا دا نمبر په دغه ټیبل کې یو سپیسیفیک سی ټي سره لینک ته، او دلته مونږ سره صرف پاکستان والا سی ټي. نو دلته فار ایگزامپل دا دوه چې کوم سټوډنټس دي دغو سټوډنټ یا یې پکې ایډ کړي نه دي یا یې مطلب دغو چې داسې په دغه لیست کې چې کومه مونږ سره سی ټي دا نشته چې نشته چې کله زه لیفت جوائن اپلای کړم نو په لیفت جوائن کې په دغه سیټ چې د څومره ټیبل دی دا به ټول راسي، دغه ځنه به کوم راسي، دغه ځنه 1 دی نو دا به 1 ورسره راشي، دا به ورسره لینک کی پېښور 2 دی
2 به راشي سوات. اوس دا بلینک دی نو دلته به نل کې ویلیو راشي. دا 3 دی په 3 باندې به مردان راشي. دلته دا نل دی نو دا به بلینک راشي، دا کې به ویلیو نه وي. دلته او که دلته وکړو موږ پکې 15 ویلیو اخیستي. دا 15 چې کوم دی فی الحال دلته دغه دپاره ویلیو نشته. په سی ټي ټیبل کې شته خو په لیفټ جوین باندې به دا ویلیو به نه راخلي. نو دغه ته موږ داسې قسمه جویننګ ته موږ څه یو، دغه ته موږ لیفټ جوین یو چې د لیفټ ټیبل چې د لیفټ سایډ ټیبل ټوله ډیټا راواخلي او د رایټ سایډ چې کومه میچ ډیټا وي نو دا ګوره که وکسو دا 1 میچ شو، 2 میچ شو، 3 میچ شو، 4 میچ شو او دلته نورې ویلیو پاسبل دي په دغه لیست کې. خو دا پکې موږ سره میچ نشوي چې میچ نشوي نو دا به اټومیټیکلی څه کې اګنور به کړي، دا به نه راخلي. اوس که موږ لاندې راشو دغه کویري وکړو نو موږ سره کویري څه ده، کویري نارملی موږ د یو سپیسیفیک کالم نام هم لیکلی شو او په سټیریک باندې ټول کالم هم راخستی شو. کله چې په سټیریک باندې وکړو نو په سټیریک باندې به موږ سره څه رادرومي، ټوټل ویلیو یا ټوټل کالم د لیفټ سایډ ټیبل والا او ټوټل کالم د رایټ سایډ ټیبل والا. اوس دلته به موږ دا کویری څه وکړو، دا به موږ په خپل مطلب په خپل ایډیټر کې یا په دغه کوډ چې کوم کې موږ ایگزیکیوشن کوو مای اس کیو ایل ورک بینچ دلته به ولیکو. اول دا که تاسو خیال وکړو دا ډیټابیس یې ما سره په یوز کې نه دی ځکه چې موږ دا سیسټم بند کړی و. زه به څه وکړم، زه به اول دا ډیټابیس په یوز کې کم. هغه دپاره ما څه ولیکلو، یوز ایگزام ډیټابیس مو ولیکلو. چې ومې لیکلو تاسو کتای شو دا څه شولو، ایکټیو شولو. چې ایکټیو شولو دلته به زه اوس دا چې کوم کویریز د اول خو به دا چې په جنرلایز سلیکټ باندې به زه تاسو ته وښیم. دلته ما څه ولیکلو، سلیکټ سټیریک فرام سټوډنټ. ګورو چې په دغه ځای کې موږ سره د جوین یوز څه ضرورت پېښ شولو، دغه ځای نه مې رن کړلو. چې رن مې کړلو په دغه ټیبل کې تاسو کتای شئ موږ سره مختلف قسم سټوډنټ ډیټا راغله چې د څومره ډیټا هم ده. که دلته خیال وکړو دا بعضې فیلډونه پکې ما انټینشنلی څه اچولی، نل پکې اچولی دی. زه اوس غواړم چې دا نل ډیټا یې ما سره څه شي، دا اګنور شي. زه نه غواړم چې دلته ډیټا راشي. اوس دلته موږ سره دا موږ په څه شي باندې په نارمل هغه باندې اپلای کړله. کله چې زه وغواړم چې صرف میچ ډیټا راشي زه به څه یوز کوم، زه به انر جوین یوز کوم. دلته به زه تاسو ته صرف تاسو یې پوهې دپاره انر جوین اول ولیکم چې تاسو ته یې ډیفرنټ کلیر شي. ما ولیکلو چې سلیکټ سټیریک فرام، دلته به ولیکم چې دغه ټیبل نامه به ولیکم. ټیبل نامې نه بعد به زه لاندې راشم. موږ سره یې سنټیکس څه دی، کوم ټیبل سره چې ته کوي دا ټیبل 1 شولو. دا موږ سره سټوډنټ ټیبل 1 شو. دلته به زه څه ولیکم، زه به ولیکم انر نه بعد به ولیکم جوین. اول چې کوم تیر دی هغه ته وخم چې دواړه کمپیر شي چې څه ډیفرنٹ دی پکې. ما ولیکلو انر جوین. اوس انر جوین زی چا سره کم، 3 ټیبل دي نو زه به اول به د جویننګ د شي سره وکم، د کورس ټیبل سره وکم. دا جویننګ زه په څه شي باندې کوم، موږ سره بیا آن به ولیکي. ما سره کوم چې سټوډنټ ټیبل دی، په سټوډنټ ټیبل کې یو فیلډ دی، هغه فیلډ څه نامه ده دلته ما ته ښکاري، کورس په نامه باندې یو فیلډ دی. دا ویلیو وکسه په کوم ځای کې، په کورس ټیبل کې د څه شي سره، د کورس آی ډي سره، ځکه چې اوس کې دا کورس آی ډي ده. دا اوس ما څه وکړو، دغه دوو ټیبلو جویننګ ما وکړلو. کوم قسم جویننګ ما وکړلو، انر جویننګ ما وکړلو. انر جویننګ کې څه کیږي، صرف به میچ ډیټا به راخلي چې کومه کامن ده. دغه نه پاس مې بیا څه ولیکلو، بیا مې ولیکلو ځکه چې دا خو یو ټیبل نه ملټیپل ټیبل دی. دا چې کوم پیله ټیبل دی، پیله ټیبل کوم یو دی، ډیپینډنټ ټیبل. ډیپینډنټ ټیبل موږ سره سټوډنټ دی. دا زه اوس بیا جوین کوم د ډیپینډنټ د انډیپینډنټ بل ټیبل سره. هغه ټیبل څه نامه، هغه ټیبل دا سمیسټر. سمیسټر کې دا لینک په څه شي باندې دی، په سټوډنټ ټیبل کې موږ سره یو ویلیو ده، مطلب یو کالم دی په سمیسټر په نامه باندې. دا فیلډ موږ سره په سمیسټر ټیبل کې په څه شي باندې دی، په سمیسټر آی ډي باندې دی. په دا باندې موږ سره وکړه مطلب دا چې په د سټوډنټس کوم ټیبل دی، په دغه کې په سمیسټر کې چې کومه ویلیو دلته یو ویلیو شته که نه، په سمیسټر ټیبل کې په سمیسټر آی ډي کې به هم دا ویلیو وي. دا چې میچ شي سره ایکول هم کړلو که نه، چې میچ شي هغه ریکارډ راواخله. دغه نه پس دا خو 2 ټیبلو نه 3 ټیبل دي، نو زه به 3م ټیبل هم ولیکم. ما ولیکلو انر جوین، او دا انر جوین به څه ولیکم، زه به ولیکم سی ټي. د څه شي په بیس باندې، په سټوډنټ ټیبل کې یو کالم دی چې نامه یې څه سی ټي دی. موږ سره په څه شي کې، په سمیسټر په سی ټي ټیبل کې، په سی ټي ټیبل کې موږ سره یو کالم دی سی ټي آی ډي، په سی ټي آی ډي باندې دا موږ سره څه شولو، دا موږ انر جوین ولیکلو. اوس ګوره دلته تاسو ته که ښکاري دی موږ سره جنرلایز کویري شوله چې دا موږ ډایرکټ په سلیکټ سټیریک فرام سټوډنټ باندې ولیکله. او که دلته موږ وکړو دا موږ سره مینینګفول انفارمیشن نه وي، موږ ته پته نه لګي چې وټ از 1 وټ از 3 وټ از 2، ځکه چې دا خو نمبرز دي او دا نمبر شاته یو خپله یو ټیکسچوال ډیټا ده. په دغه کې ما ته پته نه لګي چې دا کوم یو ټیکسچوال مطلب 1 څه ریپرزینټ کوي.
نو دغه لپاره موږ څه وکړو موږ جویننګ ولیکلو چې ما ته په دغه ټیبلو کې چې کومه ایکچوال ډیټا چې عام ورسره راشي رن مکړلو چې رن مکړو دلته څه وشولو ما سره ګوره دا اول خو دا چې ریپیټیشن راغلو دا پکې څه دی دا دغه کالم چې د کوم ډیټابیس ما سره پیله ټیبل دی پیله ټیبل چې وکړو د پیله ټیبل ټول کالم را واخستل مونږ چې کله ډایرکټ سټریک ولیکو څه کیږي د ټولو ټیبلو ټول کالم دغه ځای پرې څه دی دا پیله ټیبل دی کنه سټوډنټ آی ډي نیم فادر نیم سین آی سی ایج جنډر ایمیل کورس سیمستر او سیټي دا څه دی دا د سټوډنټ ټیبل دی کنه ګوره دلته بیرته زه په ډسکرایب باندې یو ټیبل وخاوم فور ایگزامپل ما ولیکلو چې ډسکرایب سټوډنټ دغه ځای نه مرن کړلو چې رن مکړو ته تاسو کتای شو سټوډنټ آی ډي سټوډنټ نیم په لاس کې وګورو چې په لاس کې څه دی په لاس کې موږ سره سیټي دی ایسی او دغه سیټي کې ګوره ویلیو تاسو تخوري چې انټیجر ټایپ ویلیو به فور ایگزامپل دلته زه راغلم په ډسکرایب باندې زه څه ګورم زه پسې اول کورس ګورم فور ایگزامپل ما ولیکلو چې ډسکرایب کا چې په کورس کې کوم ویلیوز دي په کورس کې ما سره کورس آی ډي نیومریک ویلیو ده کورس نیم کورس کوډ کورس اټ مین چې پیله ټیبل چې څومره کالم او ټول بیا پسې دغه ټول کالم بیا پسې چې کومې موږ سره څه دی ډسکرایب دلته به زه سیمستر ولیکم په سیمستر کې چې څومره ویلیوز دي هغه ویلیو ما ته راوله مطلب څومره فیلډ دي په دغه کې 2 فیلډ دي دغه نه پاس ډسکرایب زه به څه ولیکم سیټي به ولیکم چې په سیټي کې کوم کالم دي په سیټي کې موږ سره څومره درې دي نو درې او جمع 2 5 او جمع 4 څو شول 9 او په دغه کې څومره دي دلته به کاونټ کو فور ایگزامپل 1 شولو 2 3 4 5 5 نه بعد موږ سره 6 7 8 9 10 شول کنه نو ټوټل څومره شول 19 شول اوس په دغه جوین باندې وګورو چې موږ سره 19 فیلډ را درومي کنه په دغه جوین ټیبل کې دا مې دغه ځای نه رن کړو چې رن مکړو ګوره دا پیله کالم شو دویم دریم څلورم پنځم 6 7 8 9 10 11 12 13 14 کریډیټار پر 14 شولو بیا چې شو 15 16 17 18 او لاس کې چې شولو 19 نو چې وکړلو مطلب دا چې کله موږ دلته سټریک ولیکو نو مطلب چې د ټولو ټیبلو ټول کالم او ټول راخستی دي دا چې کوم راغلی د نومریک دی موږ سره چې دا پیله درې د سیټي پورې دا د پیله ټیبل د سټوډنټ ټیبل ډیټا ده دا چې راغلی د څلور کالم دا چې دا سیمستر د کورس ټیبل ډیټا ده دا پسې دوه چې راغلی دا سیمستر د اخرنی درې چې راغلی اوس دلته ما سره بار ریپیټیشن شوی سی ټي آی ډي دلته هم راغلی دلته هم راغلی دا هم دلته هم راغلی نو دغو شیانو ما ته ضرورت نشته دی چې نشته دی نو زه به څه وکړم دا کویري به زه ایډیټ کړم څرنګه به ایډیټ کړم دغه ځای نه مې کاپي کړله په پیله کې موږ جنرلایز ټوله راوسته دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم چې سلیکټډ کالم سلیکټډ کوم کالم د ملټیپل ټیبل نه دلته به زه دا ما وکړلو دلته به زه راشم د سټریک نه مخکې فرام به پریم سټریک نه مخکې به څه ولیکم د دلته اوس که مثال زه بار سټوډنټ لیکم یا وبلیکو سټوډنټ په ولیکو فار ایگزامپل په سټوډنټ ټیبل کې ته کوم کالم کې انټرسټډ یې چې راشي ما سره د سټوډنټ آی ډي راشي په سټوډنټ او که زه ډایرکټ ولیکم هم ګوره دلته ډایرکټ ورته لیکم ډایرکټ په هم کار کی خو کله به کار نه کی کله چې تا سره میچینګ کالم راشي یا بیا سره پکې مسله راشي ما سټوډنټ نیم ولیکلو دغه نه بعد مو ولیکلو فادر نیم فادر نیم نه بعد مو ولیکلو جنډر بقایا ما پکې څه وکړل دا ما پرېښول سیمستر مو ولیکلو فار ایگزامپل دلته اوس په سیمستر او په سیمستر کې کنفلیکټ راغلو ګوره دلته هم سیمستر دی او هغه ځای کې سیمستر هم موږ سره ګوره دلته تاسو په سیمستر ټیبل کې وګورو یو کالم شته که نه سیمستر چې کنفلیکټ دی نو کوم یو زه راواخلم دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې سیمستر ډاټ سیمستر دغه څه مطلب شولو په سیمستر ټیبل کې چې کوم کالم سیمستر دی راواخله په سټوډنټ والا ټیبل والا سیمستر نه ځکه چې په سټوډنټ والا ټیبل کې څه دی نیومریک ویلیو ده دا زه نه غواړم بیا ما سره چې شی زه به ولیکم چې کورس نیم نه بعد به زه څه ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو کورس کوډ نه بعد که کریډیټار لیکي هم لیکلی شي دغه نه بعد ما سره چې زه غواړم چې ما سره چې راشي سیټي نیم راشي نو دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم سیټي نیم اوس دا څه سپیسیفیک بعضې سره ما د ټیبل نامه ولیکله ټولو سره هم لیکلی شي دا کلم چې تا سره امبیګوټي راشي په سیم نامه باندې یو کالم په ملټیپل ټیبلو کې نو ته به بیا ورته یایې چې دا کوم ټیبل نه راواخله او جنرلایز ښه خبره ده چې تاسو یې د ټولو فیلډو سره ولیکو که هم نه لیکل نو تاله به مثلا څه ایرر نه کوي خو ممکنه ده چې تا دا ایکسپیرینس یا دا پریکټیسز نه وي شوی دا کنونشن ته نه یوز کې چې تا نه بیا په بعد کې چې کله ته یو کویري لیکي چې تا نه دا ایشو وشي دلته به زه راشم دغه ځای نه به یې رن کړم
دا اوس چې په کوم ځای کې مې مو مطلب د کرسر وي همدا کویري به رن کېږي دغه ځای نه مې رن کړله چې رن مې کړه څه یې ښه جینډر سپیلنګ مې چېرته غلط لیکلی چې هر ځای کې دی کوم ځای کې دی جینډر ښه دا سپیلنګ مې غلط لیکلی دلته مې څه کړلو جینډر مې کړلو بیا مې رن کړلو چې رن مې کړو دلته یې څه وکړلو دا چې کوم د جینډر پورې انفارمیشن دی د کوم ځای نه راواخیستل د سټوډنټ ټیبل نه راواخیستل که نه سټوډنټ نیم فادر نیم جینډر دغه نه بعد کورس اوس که دلته خیال وکړي داسې شی پکې شته چې نل دی نشته که نه مونږ څه ویلي وو چې میچ په صرف راخلي اوس همدا کویري دا خو مونږ دلته وکته چې داسې فیلډ پکې نشته چې پکې نل ویلي دا نشته پکې که نه که شته پکې ویښه و نشته پکې زه به چې وکړم همدا کویري به زه ایډیټ کړم زه به ټوله کویري لیکم نو دا ټایم کنزیومینګ پروسس دی زه به لاست کې راشم دلته به څه ولیکم ډبل دا سلیش یا دا بار مو وکړل دا د کمنټس لپاره چې کوم موږ سره ډیش دی دا ډیش ما وکړل د کمنټس لپاره دلته زه څه لیکم زه لیکم لیفټ جوین اوس دا سیم کویري صرف څه به پکې وکم زه به پکې ایډیټ کم دا انر په ځای باندې ما څه ولیکلو دلته مو ولیکلو لیفټ دلته مو څه کړو دلته من کړلو لیفټ او دلته مو څه کړو دلته مو کړلو لیفټ دغه دا مطلب شروع شي ما سره په لیفټ سایډ باندې چې څومره ریکارډ دی هغه د پوره کا میچینګ ریکارډ شته او که نه شته راواخله اما پرېږده اوس پکې موږ سلیکټډ کالم راخیستی دي فار ایگزامپل دغه ځای نه ما څه کړلو دا کویري ما رن کړله چې رن مې کړه اوس یې ګورو چې دلته راغلل پکې که نه دا اوس څه شی وګوره په دغه سیډ یې وګوره په دغه سیډ باندې ما سره دا مخکې هم د سټوډنټ انفارمیشن و خو دلته دا میچ نه راتلو چې نه راتلو دا یې پرېښو نه یې راخیستو اوس یې څه وکړلو اوس دلته دغه ځای کې میچ نه راتلو دا یې پرېښی یو وخته اوس یې راواخیستو دلته یې ما سره د دغه سټوډنټ په دغه ځای کې میچ نه راتلو نو دا یې پرېښی و دلته یې ما سره څه شولو په لیفټ جوین باندې تاسو سره د سټوډنټ ټیبل ټوله ډیټا یې راواخیسته اکه لینک ته د انډیپینډنټ ټیبل سره او که لینک نه دی ګوره دا اوس د یوه ټیبل سره نه دی لینک د کوم ټیبل سره د سی ټي سره دا نه دی لینک د یو ټیبل سره چا سی ټي دی دا نه دی لینک د یو ټیبل سره چا سی ټي دی او دا نه دی لینک د یو ټیبل سره چا ما سره کورس دی او دا نه دی لینک د یو ټیبل سره چا کورس دی او دا ممکن دی اوس دلته موږ سره څه وشولو دغه لپاره چې کوم انفارمیشن دی د انفارمیشن یې موږ سره هغه انفارمیشن یې راواخیستل چې کوم یې موږ سره په لیفټ سایډ باندې مطلب په کوم ټیبل کې دا ډیټا خو د سټوډنټ والا وه چې سټوډنټ والا ډیټا وه نو اوس که دلته موږ وکړو موږ سره ټوټل نمبر آف ریکارډ څومره دی په سټوډنټ ټیبل کې زه به دلته ډایرکټ سټوډنټ ټیبل له راشم دغه ځای نه مې رن کړلو دلته به زه وکړم چې څومره ریکارډ دي 11 ریکارډ دي که نه او موږ څه ویلي وو چې په لیفټ جوین کې څه کېږي د لیفټ سایډ ټوله ډیټا راخلي نو په دغه لیفټ جوین یې ټوله ډیټا راخیستې که نه او د رایټ سایډ والا چې په کوم کې میچینګ ده میچینګ یې راخیستی چې میچینګ نه کې څه لیکلی نه لي لیکلی که نه نو دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو لیفټ جوین په دواړو کې ډفرنټ ورته کلیر شولو ګوره په کوم چې مونږ سره انر جوین دی یا سمپل جوین دی دا کویري ما الریډي لیکلی نو دلته به څه وکړم همدا کویري بیرته بیا رن کړم دغه کې ګورو چې څومره ریکارډ راولي دغه ځای نه مې رن کړه چې رن مې کړه لاس نه مونږ لوړو څومره ریکارډ یې راوستلي 7 یې راوستلي دي دا صرف او صرف هغه ریکارډ یې راوستلي چې دغه دپاره ایګزیکټ میچینګ ویلیو شته دی او دا بقایا چې کوم ریکارډ و دغه دپاره میسینګ ویلیو وه میسینګ ویلیو یې څه کړه اګنور یې کړله نو دی موږ سره په انر جوین کې او په لیفټ جوین کې فرق شولو چې په لیفټ جوین باندې د ډیټابیس د ډیپینډنټ ټیبل ټوله ډیټا راخلي د انډیپینډنټ ډیټا هغه راخلي چې کومه میچ ته او چې کومه میچ نه وي هغه څه پرې بلینک پرې په نل باندې پرې مطلب دا چې که موږ سره نل ویلیو په څه شي کې راشي په ډیپینډنټ ټیبل کې راشي هغه ویلیو به هم نه میس کوي هغه هم په بلینک هغه ریکارډ به نه پرېږدي هغه کې به څه ولیکي هغه کې به نل ولیکي په کوم ځای کې چې په کوم ځای کې ډیټا په کار وه چې کوم ځای نه راخیستی وای د انډیپینډنټ ټیبل نه انډیپینډنټ سره لینک نه چې لینک نه نو ډیټا به څرنګه راواخلي کلیر شولو دی ورته دا بقایا چې کوم دا بل جوین دی 2 جوین پاتې شول یو یې موږ سره رایټ جوین او بل یې موږ سره کراس جوین دا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو